السلام علیکم ملګر څنګه یې زه ستاسو دوست پاله خان په دغه وخت کې د 1123 ټی وی یوټیوب نه حاضر یم او تاسو لپاره موږ یو پښتو فلم شروع کړی دی دا سرنګ ژوندون دی دی کې جنگیر دی طارق بھائی دی عمر ګل بھائی دی او تخور نه خرګټ اټستان پکې را روان دی او د دین علاوه څنګه دا ګل دی رحمان ګل دی او دا شازیب دی دی کې دا د جنگیر رونه دی نو باقی ان شاء الله تاسو سره په نور اټستانو خبرې کول غواړو خو عمر رحمان ګل دی جی جی سی حساب کتاب دی تاسو جنگیر سره پہلے ځل کار نه کوم مطلب تاسو پہلے کار کړی دی کنه جی جی تو دا بیا میں کہ دا ڈرامہ ڈیرا خر ڈرامہ پختو ڈرامہ دا اور دیکھے ڈے خخ آرٹسٹان دی پکے او دا به ضرور لے کا ویم شیر کا وی بیم او دا چینل بگو رہتا سو مکے بوزے خا تا سو نبخ استخ است ڈرامے بدی کے دا سے ڈرامے بدر کو جتا سو بے پکور کیم گتے جے او ام تے سے بیام بیم گتے جے خول گدا بڑے رکھڑ رابے او دا با تا سو لے کا وی او تا سو بے شیر کا وی شازیب بھائی تا سویل کوڑ بس مونږ خو نور مخکې هم د دې نه ډېر زیات کار کړی دی ښه زبردست کار مو کړی او په دې ډرامه کې ډایرکټر صاحب طارق خان دی او دې ډرامه کې جهانگیر خان هم کار کوي او مونږ انشاءالله د هغو وروڼو په کې راځو او دا ډرامه بس تاسو ډېر زبردست خوښېږي دا بس سبسکرایب کوي او لایک کوي تاسو خو د دو تعارف اورېدو جي او د دوی د خپل د زړه حالات چې کوم هغه تاسو ته بیان کړو انشاءالله چټن جنگیر راشي نو به مونږ بیا تاسو سره ملاقات کوو او جنگیر بدر سره ملو کوم ته اجازه ترا کوي دا خوده پاما اشاره کو به ورځي خدل در رمخ شي لا نو رمخ شي لا د سې بدر کوم به ځای ښه کومانډي به ځای آ اوس دې شنو وي ولې پریشان یې زمو ریډي اکشن ای سړیا ته تومره ډیر ولې پریشان